طول درود شريف الوالي. الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا عنك وارض عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الصالحين واجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولا يخافون لومة لائم. الله تعالى پدې وخت کې د ختم بخاري په سلسله کې زموږ ډېرې میندې خویندې سبب کې داسې وي چې هغه معذورې د راتلو به ورته ډېر غټ چې دی تکلیف هغه به هم راغلي او لاندې زموږ سره سپین ږیرې هم دي، نوجوانان هم دي، اهل علم هم دي. الله تعالی تا ته ښکاره ده او دا ټول چې دی ته اینې د خالص د امام بخاري رحمه الله چې کوم مشهور تصنیف الصحیح البخاري چې تا ورته دومره قبولیت ورکړله چې دغې هستۍ د هر حدیث د لیکلو دپاره غسل کړی دی او بیا هغه حدیث چې دی لیکلی دی او په شپږو لږو حدیثونو کې تقریبا 4000 حدیث صحیحه د هغې نه چې دی مشتمل دا مبارک کتاب چې دی تصنیف کړی دی. الله موږ چې دی موږ سره هېڅ نشوي. الله موږ ته دا واسطه درکوو د تمامو پیغمبرانو او خصوصا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو تابعینو د تبع تابعینو فقهاو صوفیه او محدثینو او خصوصا چې د امام بخاري رحمه الله دا لوی کتاب چې دا صحیح البخاري چې ستاسو په کلام پسې په کائنات کې د دې دریم نمبر درجه ده. الله موږ ته لاسونه خواره کړي دي د دې کلام په خاطر باندې زموږ د دې حاضرې مجموعې مغفرت نصیب کړي. الله زموږ مغفرت نصیب کړي. الله د ټول امت مغفرت نصیب کړي. الله موږ ته خپل قرب نصیب کړي، خپل معرفت موږ ته نصیب کړي، موږ ته خپل عشق نصیب کړي. الله موږ ته د خپل پیغمبر په سنتو باندې تلل آسان کړي. د یهودو د نصاراو د مشرکینو د ملحدینو او یا الله د آباو او د اجداد د هغو د رسم و رواج نه زموږ د ټولو امت حفاظت وفرمایې. الله تعالی په دې وخت کې زموږ د طالبات دا موږ ته حوالو دا زموږ اولاد دی. الله دا زموږ ذخیره ده. د دې په تربیت کې که زموږ نه څه قسم غلطي شوي الله موږ ته معافي وفرمایي. الله موږ ته معافي وفرمایي او دې د خپل مور او پلار د سترګو تور جوړ کړي.
او د ټول عالم د پاره د هدایت او د رحمت سبب وګرځي او په کوم توقع باندې چې دا مجمره غونډه شوې ده خدای چې د بخاري شریف ختم دي کم د خلک راضي الله تعالی د دعا په نیت راغلي دي زمونږ کې د ډېرو زنانو د نارینو په حاجات تا ته معلوم دي پچا به قرضي پچا به بیماری دي د چا به مقدمي د چا په کور کې څه قسم نیمګړتیاي الله زمونږ د ټولو شرعي حاجتونه د دې بخاري شریف په خاطر باندې د خپل غیب د خزانو نه پوره کړي الله مونږ چاته محتاج مکه زمونږ سره د عافیت د سهولت د رحم او د کرم معامله فرمایي الله تعالی مونږ د خپل ذات کې خپل ذات زمون کې الله مونږ د خپل ذات کې خپل ذات زمون کې الله تعالی مونږ د خپل ذات کې او خپل ذات زمون کې زمونږ په سینو کې د آخرت غم پیدا کې او د خپل معرفت د خپل ملاقات د هغې چې یو درد پیدا کې او د دې پلیته دنیا نه زمونږ د زړونه بالکل پاک کې تکبر نه د شرک نه د کفر نه د نفاق نه د بغض نه او د حسد نه او د هر قسم ناروا نه الله زمونږ ظاهر او باطن دواړه پاک کې الله زمونږ تمامه زندگی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې رنگ کې زمونږ غم زمونږ خادي زمونږ لباس زمونږ ناسته زمونږ ولاړه هغه د پیغمبر علیه وسلم په شریعت کې چې دی هغه رنگ کې الله د نور غیر طریقې زمونږ د کورونو نه وباسي زمونږ اخلاق صحیح کې زمونږ معاملات صحیح کې او نن په پوره دنیا کې الله مسلمانان پریشان دي افغانستان کې په کشمیر کې فلسطین کې په بوچنا کې په چچنا کې په عراق کې په ترک کې په شام کې په برما کې پوره دنیا کې د مسلمانان الله پریشان دي د غیرو په تسلط کې راغلي دي موږ د خپلو ګناهونو اعتراف کوو چې دا زموږ د ګناهونو سبب دی موږ ته د هغې سیله میلاویږي لیکن بیا هم ستا بندګان یو او ستا د پاک حبیب چې دی امتیان یو څه د پوره امت په حق کې الله زموږ دا دعا قبوله کړي او زمونږ دا توبه قبوله کړي موږ ته د توبه او استغفار کوو او د امت په حال باندې رحم وفرمایي د مسلمانانو د جان د مال د عزت او د ابرو حفاظت وفرمایي او یا الله کوم مسلمانان چې دي ډېر پریشان دي خدایا ډېر پریشان دي تا ته ښکاره دي ته د مسلمانانو حافظ شي ناصر شي او موږ ټولو مسلمانانو ته عملي طور په خپلو حکمونو باندې تلل آسان کې کافران صاحب بندگان دي موږ دا نه غواړو چې هغه د جهنم ته لاړ شي هغو ته هم په اسلام کې د راتلو دروازې کولاو کې د مدینې منورې هغه پاکیزه ماحول دوباره په دې امت کې ژوندی کړي لیکن یا الله کم کافر چې ازلي بدبخته دي هغه ستا په علم کې دي چې دا بدبخت دي ناپاکه دي د اسلام او د مسلمانانو خلاف الله منصوبې جوړوي درخواست کو خدایا د هغو منصوبې پیل کړي د هغو د هغو د عزایم چې دی ختم کړي او د هغو په آپس کې چې دی د هغو قوتونه ټکراو کړي لکه څنګه چې د صحابه کرامو په مقابله کې قیصر و کساد نیست او نابود شو د دې زمانې طاغوتي قوتونه ختم کړي نیست او بربادي کړي او نابودي کړي او په تمام دنیا کې د اسلام او د مسلمانانو بول او بالا کې او خصوصا په دې پاکستان کې یا الله د خپل حبیب دا کلام دا قانون چې په دې ملک راولي د دې ملک صدرانو ته الله وزیرانو ته مالدارانو ته دکاندارانو ته د امت هر طبقې ته الله کامل هدایت نصیب کړي چې د مسلمانانو خیر خواشي او دا چې بېدیني ختم کړي بېحایي ختم کړي او دا منګایي ختم کړي خدایا دا زموږ د ګناهونو په وجه زموږ سره کېږي هر څه چې دي سره موږ نه راځي موږ ته توبه کوو الله زموږ په زړونو او زموږ په دماغو ستا قدرت دی دا تو خپل ځان طرف ته چې دی موړاو کړي او موږ ته ګناهونه بس ښکاره کړي خپل اطاعت موږ ته د ګبین نه زیات خواږه ښکاره کړي موږ عملي طور په خپل فضل و کرم باندې په اسلام باندې چلېدو توفیق راکړي زمونږ دا ختم قبول کړي زمونږ دا بچي قبول کړي زمونږ دا میلمانه چې څومره راغلي دا ټول قبول کړي او په دې حاضر مجمع کې د چا په زړه څه قسم شرعي حاجت دی الله د خپل غیب د خزانو نه زموږ د ټولو شرعي حاجتونه قبول کړي بیمارانو د خپل دین د خدمت لپاره کامل صحت ورکړي الله تو قرضداري دي د قرضو د ادا کولو صورتونه د خپل غیب د خزانو نه چې دی پوره کړي الله تعالی څوک چې دی بې ګناه
هغه په جیلونو کې دي د هغو د ازادولو صورتونه د خپل غیر د خزانو نه وفرمایي د چا په کور کې بې اتفاقي ده بې اتفاقي په اتفاق باندې بدله کړي الله تعالی د چا روزګار نشتي هغو له د حلال روزګار ورکړي د چا رشتې نشتي هغو له خپلې رشتې ورکړي د چا کورونه نشتي الله خپل کورونه وله ورکړي موږ محتاج یو خدای موږ محتاج یو موږ ستا د در چې دی فقیران یو ته چې دی غني ته داتا یې ته ورکوونکی الله د دې بخاري شریف په ختم په برکت زمونږ دا دعاګانې قبولې کړي زمونږ دعاګانې قبولې کړي دا مجلس قبول کړي دا مجلس قبول کړي د دې د راتلل قبول کړي الله ته زمونږ د ځان کې او موږ د خپل ذات کې الله په خپل فضل و کرم باندې زمونږ دا دعاګانې قبولې کړي حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم د خیرونو دعاګانې ستانه غوښتې دي هغې کې زمونږ پوره حصه وکړي او د کومو چې دی ګناهونو نه او د کومو چې دی د بدو خیرونو نه او د هغې نه کوم پناه غوښتله د کوم شرورو نه الله موږ له د هغې له پناه راکړي موږ په خپله حفظ کې والې د هر طرفه ته زموږ حافظ شي زموږ ناصر شي او یا الله موږ چاته مه حواله کړي او په خپل فضل و کرم باندې زموږ دا دعاګانې قبولې کړي الله زموږ دا دعاګانې قبولې کړي الله زموږ دا دعاګانې قبولې کړي آمین آمین آمين يا رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله عزت طول خوشاله کې زمونږ طرفه دې تاسو ته مبارکي قبولوي او موږ به چې معاف کوئ تاسو به موږ باندې اعتماد کړی الله یې تاسو نه اجازه درکړي او استادان چې دي دا وباره لیکلي دي بیماران د کم کې او